ابی بکر و عمر رضی اللہ عنہما باب لپ بیان د مناقب د ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما کی ذکر ای دوار شریک مناقب در ذکر کئی. الفصل الاول فصل اول او د عمر رضی اللہ عنہ دے کی دا غید دی واقعہ په اخر کې مرقات ډېر کرامات ذکر کړی دي. هغه درې هیل ته خط لګلو دارنګ هغه مخکې در لتیر شل چې خطبه د جمعې وی پاغه کې आवाज کړو نو لوی د کرامات او خاوندو باب دې په بیان د مناقب د ابي بکر او عمر رضی الله عنهما کې. الفصل الاول فصل اول عن ابي هريره حضرت ابو هريره رضی الله عنه روایت ته کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال فرمائے لی بینما رجل فمن لدی کچیو سڑے یسوق بقرتن اغیو بقرہ روانہ کڑیوا او د بقری اطلاق په غوی او غوا دوارو باندې کی. اذ اعیا ناسا پیدا سڑے ستڑے شویو سړی د تلو نستړی شو فرکبها نو دې په دی وایا وای باندې سور شو ناغه الله گویا نکو اذن ورته الله د خبرو طاقت ورکو فقالت غوا وای ورته وی ان لم نخلق لهذا مو الله د سورلې لپاره نه پیدا کړی انما خلقنا لحراست الارض بیشکم پیدا کړی شیو د پاره د کروندې د زمکه. بعض علماء محدثین لیکلي دي کوم شی چې الله د سبا لپاره پیدا کړي نو دا غینه علاوه نور کارونه ور سره نه دي پکار لکه غیان الله د ایوی د لپاره پیدا کړی د زمکه د اړولو د لپاره نو باغې سور لیکول مناسب نه دي. فقال الناس خلق ویلو سبحان الله باقی دا اللہ لرا تعجب دے بقرۃ تکلموا یو غام خبری کئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل فإنی اومن به زیمان خاتم پدی انز و ابو بکر و عمر او ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما انا و ابو بکر و عمر وما هما ثم او دا دوار دلتا موجود نو. اید اللہ دا حبیب پدائی پا ایمان دمر بروسرو نوی زمان پی ایمان میں پدائی خبرہ ذکر دا خبر زمان او دا اللہ دا حبیب خبر دا اللہ ہوئی وی پدائی زمان ایمان دے دا ابو بکر و دا عمر رضی اللہ عنہما. وقال او دا اللہ حبیب فرمائلو بینما رجل فی غنم فمن دی کچیو سڑے پخبلو گڑو بیزو کیو بینما رجل فمن دی کچیو سڑے پخبلو گڑو بیزو کیو لہو چرد دا پاروی اداد الزعبو ناسا پی حمل کڑی ویو شرم خولی و علا شاتن پیوی گڑبان منها دنینا فاخذها نیرانی ولی و فادرکها صاحبها نراغی رکڑی و دینر مالک دنی فاستنقذها نخلاص کڑی و داد دی شرمخنا ناغشر بخبر شروع کی. فقال له الذئب ویلیو دتا اغشر مخ فمن لها یوم السبع فقال له الذئب ویلیو دی سڑیتا اغشر مخ فمن لها سوک بید دی گڑو دپارا یوم السبع. یوم السبع نس مراد دے سوک بید دی دپارا یوم السبع پا غورز د درندگانو مراد ویدی نسره یعنی دمر فتنی براشی خلق بگڑی بیزی پریز یر سره بدزان پا غم کش نو دی بسوک سرون کے نینو بیاو پی شرمخانم لے کئی بیاو شرمخان پدی بانیم لے کئی دمر فتنی و سختی و تکلیفون براشی خلق بخپل زناور بیکار پریزی نو بس درندگان بیا حملے کئی
وی سوق وید دې د پارا پا اورز درندگانو یوم لا راعی لها فکمر چې نبیش کن کې دې ګړو د پارا غیری بغیر زمانہ فقال الناس خلق ویلو سبحان الله پاکی الله لرا ذئب یتکلمو یو شرمخم خبرې کوي فقال الله حبیب فرمایلی اومنو به انا ایمان ساتم زپدی او ابو بکر او عمر رضی اللہ عنہما وما هما ثم او دا دوار په دغه کې موجود نو خدای الله حبیب دا غید ایمان وروړو خبر کولا متفقن علیه وعن ابن عباس حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت تے قال دے فرمائی انی لواقف بیشک از ولارم فی قوم فی قوم کی فدعو اللہ لعمر ناغی دعا غفتد اللہ ندو عمر رضی اللہ عنہ دفار داید شہادت نفس وقد ادوی علی سریره او آغا پخپل کٹ کی خود لے شویو پکٹ کی پروتو او خلق راتلل دعاگانے ورتکولے اذ رجل من خلفی ناکافی او سڑے او زمان رستو کد ودعا مرفقہو اغلا اخفل سنگلی خوالا من کی بیز معبوگی یقول عمر رضی اللہ عنہ تو یرحمک اللہ اللہ رفتا رحمو کی انی لارجو بیشکد چم خام خومید ساتم ایجالک اللہ دا چوبگر زی اللہ تعالی را مع صاحبک سردا دو عمر گرستان چ نبی علیہ السلام و ابو بکر رضی اللہ عنہ ہوئے لانی کثیرا ذکر چم دیر ما مز كنت چورے دل بمی كنت اسمع چومز چورے دل بمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یقول جی فرمائل بے كنت و ابو بکر و عمر ذات اللہ حبیب ذا ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما وفعلت ما دا سوکل و ابو بکر و عمر و عمر رضی اللہ عنہ ابو بکر رضی اللہ عنہ دا سوکل اور اللہ حبیب وانطلقت و ابو بکر و عمر زتل و ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما ودخلت و ابو بکر و عمر زوردن نشوم او ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہ وردن نشو او کلبی و خرجت و ابو بکر و عمر زروته او ابو بکر او عمر رضی اللہ عنہما روته دا اللہ حبیب دواړه د ځان سره یو ځای یادول فالتقطت عبد الله ابن عباس رضی اللہ عنہ ایمارستو قتل چدا سوق دے چدا سے خبریں کئی فیضا علی ابن ابی طالب علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ ولارو او عمر رضی اللہ عنہ دا صفت نے فرمائل متفقن علیہ الفصل الثانی دویم فصل دا حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ روایت تے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال فرمائے لی ان اہل الجنت بیشک جنت والا لیتراؤنا خام خاوینی بازی دوی باز لرا او خام خاوینی بدوی اہل علیین اغا اہل دعلیین مقام اغا پور تمرتبو والا جنتیان بگوری اغا پور تمرتبو والا جنتیان بدئی گوری کما ترون الكوكب الدریہ لکچ گوری تاسو غستور زلیدن کے پرکیدن کے فی افق السماء فاطراف داسمان کی وَإِنَّ أَبَا بَكْرٍ وَعُمَرَ مِنْهُمْ او د دې علیین مقام والو نبا ابو بکر او عمر رضی اللہ عنہم وی لو یا مرتبه بکې د دین و انعما اے زادا فی الدرجه والرتبه دا دوار بد نورن په درجه او مرتبه کې سیواوی یا و انعما دا معنا دا دخلا فی النعیم دا دوار وردن کیږي په نعمتونو کې رواه فی شرح السنہ وروانه ابو داود والترمذی وابن ماجہ او دغشان حدیث دې درو محدثین رحمهم الله ذکر کړي دي د حضرت انس رضی اللہ عنہ نے روایت ته فرمائی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی
ابو بکر و عمر سیدا و ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالی عنہما دا دوار چی دی سیدا سرداران بی کہول اہل الجنہ دا بڑاگانو دا جنت والونا وی کلی وسڑے دا دیر شکارو نور واوری یاد سلور دیر شکارو نور واوری تر یو پنزو سپوری ندت سوئی بیاورتا کہول وی کہول اہل الجنہ دا دوارا بوی سرداران دا بڑاگانو دا جنتیانو من الاولین والآخرین دا اولین و دا آخریننا الا النبیین والمرسلین مگر سوانا انبیاء دا مرسلیننا دا بدا طول جنتیان و مشران و سرداران وی رواہ الترمیزی و رواہ ابن ماجاننین اور ابن ماجہ رحمہ اللہ دی حدیث روایت دالی رضی اللہ عنہ نکڑے دے داد دے دوارو یولوی فضیلت تے داد شیخین رضی اللہ عنہما یولوی فضیلت پر حدیث کی ذکر شو وان حذیفہ دا حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ روایت تے قال فرمائی دے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَإِذَا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے لی انی بیشکد چیم لا ادری ما تپت نشتا یعنی فغیبن پویگ معلم الغیب نیم ما بقائی فیکم چه سمر بی پات کی دل ما پتاسو کی فاقتدون اقتدا کوئی باللذینی دا غدو کسانو پس من بعدی چه زمان رستو دی زمان رستو دا کم دو کسان چی دی دی پس اقتدا کوئی ابی بکر و عمر دا ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما پس رواہو الترمیزیو دی حدیث روایت کرنے امام ترمیزی رحمہ اللہ دیو جن عمر رضی اللہ عنہ چکمی خبر دی امت ترگن نکلی دیا ټول په سنتو کې راځي لکه شل رکعات تراویح د صحابو په اجماع باندې هغه د شراب او حد اتیا دوری جوړ کړو دا سنور دې خبري هغه تباز ناپوه بدعت وای بدعت عمری ورته وای او چاته بدعت عثماني وای دا ګور نس دې چې الله حبيب وای ما نفس دې دو کسانو پسې زئی چې ابو بکر او عمر رضی اللہ عنہما دی وانا انس رضی اللہ عنہ روایت تے قال نے فرمائی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل المسجد کل جرات النبی جمعۃ مسجد نبوی تا لم يرفع حد نبپور تقول یوتن راسو سرخل اللہ حبیب دے عظمت او ہیبت وجنا غیر ابی بکر و عمر بغیر دا ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما دی بسرم ورلو چتولو قتل دے کانا یتبسمان الیہ دی دعا ود اللہ حبیب تخاندل ویتبسم الیہما اور اللہ حبیب تبسم کول دی دعا تھا رواہ الترمذی وقال هذا حدیث غریب دا حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما نے روایت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خرج ذات یوم روت یورز ودخل المسجد وردن نشو جمعات وابو بکر وعمر احدهما یمینه او ابو بکر عمر رضی اللہ عنہما یود اللہ دا حبیب خی طرف تا والآخر عن شماله او بل اللہ دا حبیب گس طرف تا یو تخی طرف لو بل تگس طرف دو وهو آخذ بیدیهما اللہ حبیب دا دوارو مبارک صحابو لا سننی ولیو فقال وی فرمائے لها کذا مبعث یوم القیامہ داتی بمونگد قبرین را پورتکی پرز قیامت ای خلق لیوی لکدا مونگو رئی یو صحابی را نخی طرف لرا روان میں بلگس طرف تا پرز قیامت بدا سے قبر را پورتشو دا سے مرا روانیو رواہ الترمذی وقال هذا حدیث غریب دا عبداللہ ابن حنطب رضی اللہ عنہ روایت تے
دا حضرت عبداللہ ابن حنطب رضی اللہ عنہ نے روایت تے دے فرمائی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رآ ابا بکر و عمر قتل و ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما فقال فرمائے لیو هذان السمع والبصر ویدا دوار ماد پارپ منزلی دو گنو دسترگو دی ادا دوار صحابہ کرامی یاد کریو ویدا دوار ماد پارپ منزلی دو گنو دسترگو دی ادا تو مسلمانانو کی دا سی دی لکا پا بدن کی غگنا استرگی غگنا استرگی دا دیر اہمیت لری غگنو ریدل کی پسترگو لیدل کی یا دامانا دا دوار صحابہ کو مسلمانانو کی سنگری لکا پا بدن کی غگنا استرگی یا دا دوار صحابہ پا دن کی سنگری لکا سنگ بدن کی چی غگنا استرگی دی لکه څنګه بدن کې چې غوګونه او سترګې دي دا د دوی اولوی فضیلت ته رواه ترمذی مرسلا وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال فرمائے قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائے رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من نبي نیو اسیو پیغمبر الا وله وزیران من اهل السماء مگر د دې پیغمبر دو امدادیان وی د اسمان والونا وزیر هغه چاته وی چې هغه تاسو سره مدد کوي تاسو سره بوجو چتای او په مشکل کار کې د وزیر سره مشوره کوي وی نشته یو پیغمبر مگر هغه دو وزیران وی د اسمان والونا و وزیران من اهل الارض او دو وزیران وی مشیران وی د زمکه والونا فاما وزیرایا من اهل السماء ارچ زما دو وزیرانو امدادیان دي د اسمان والونا فجبريل و میکائیل یو جبريل علیہ السلام نے او بل میکائیل علیہ السلام نے واما وزیرایا من اهل الارض او هرچ دو وزیران دي زما د زمکی والونا فابو بکر و عمر ناغا ابو بکر رضی اللہ عنہما نے عمر رضی اللہ عنہما نے رواه الترمذی و دې په دې کې علماء یو خبره ذکر کړي الله د حبیب دو وزیران دي اسمان والا او دو وزیران دي زمکه والا سوچ چې د اسمان د دو وزیرانو سره دشمنی کوي نو قران سوئی من کان عدو لجبريل نو بیا رسول سوئی فإن الله عدو للكافرين نو سوچ چې د اسمان د وزیرانو سره دشمنی کوي الله او کافر نه یاد ساتي سوچ چې د الله د حبیب د زمکي وزیرانو سره دشمنی کوي د هم کافر نه ویګه خبره وایي قران وایي کې دی ویلي من کان عدو لجبريل رواه الترمذی د دې حدیث روایت کړی امام ترمذی رحمه الله وان ابي بکر د حضرت ابي بکر رضی اللہ عنہ روایت ہے ان رجلا بیشک او سڑے قال فرمایلیو لرسول الله صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا رأیت مولد فخوب کی کان میزان انت بوگنی او تلا نزل من السماء را کذشد اسماننا فاذنت انت وابو بکر نو وزن کړي شوته حبیب او ابو بکر رضی اللہ عنہ فرجحت انت نو حبیبت فدرنو خته ووزن ابو بکر و عمر او وزن کړي شو ابو بکر او عمر رضی اللہ عنہما فرجح ابو بکر نو ابو بکر رضی اللہ عنہ درن شو ووزن عمر و عثمان او وزن کړي شو عمر او عثمان رضی اللہ عنہما فرجح عمر نو عمر رضی اللہ عنہ درن شو ثم رفع الميزان او د دې نفس نور تل پور تکړه شوا فستا الها رسول الله صلی الله علیه وسلم خفشه او د دې خوب د وجن رسول الله صلی الله علیه وسلم یعنی فساحه ذلک د خوب د الله حبیب په خفقان کې واچو د خفقان وجه سوا چې د الله حبیب په چون کې الله حبیب وکړ آد خوبنو پا تعبیر بانے پوئے دو نو دا اللہ حبیب دید و جن خفشو
ایز کدتلی کور تکیدل داد مرتبی کتکیدل او ظهور د فتنوں نے یعنی د عمر رضی اللہ عنہ د خلافت نہ پس فتنی برا سرگند شي امت و مصائب و تکالیف کی واقع شي اللہ حبیب پریشان شو دی خوب توجہ پریشان شو فقال نبی فرمائے خلافت نبوت دا اللہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیو یعنی یا خدا منصوب دے یا مرفوع دے خلافت نبوت داتا قتل دے خلافت چابوی پترکی دے نبوت ثم یوت اللہ الملک من یشاء دا خلافت نفس بدا اللہ چی خوخشنو چی چال بادشاہی ورکی بادشاہ وشی یو بادشاہی وی یو خلافت وی رواہ الترمذی و ابو داود ددی حدیث روایت کرے امام ترمذی و امام ابو داود رحم اللہ الفصل الثالث درم فصل ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے روایت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال فرمائے لیو یطلع علیکم ویرا سرگن بشی پتا سرجل یو سڑے من اہل الجنات جنت والونا یو رضی سو فرمائے چوئی گئو جنتی را سرگن شی فطلع ابو بکر نورا سرگن شو ابو بکر رضی اللہ عنہ ثم قالوا بے فرمائے یطلع علیکم رجل من اہل الجنہ را سرگن بشی پتا سو سڑے جنت والونا فطلع عمر رضی اللہ عنہ را سرگن شو رواه الترمذي وقال هذا حديث غريب ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت تے قالت فرمائی بینا فمند دی کی راس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی حجری چه سر مبارک در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زما په جولے یو ویګه کې پروتو فی لیلۃ ضاحیۃ پيوشپک چې هغه د سپوږمۍ درنا د وجن روخانه وا پرکیدا اذ قلت ناسا بماو یاد الله رسولا هل یکونو آیا وی بل احدن دی وتن پارا من الحسنات دنیگونا عدد نجوم السماء پشمیر دستور د اسمان داسی بم سوکوی چې د اسمان سمرستوری دی دور بداغنی کوي قال نعم اللہ حبیب فرمائی دیو آو عمر رضی اللہ عنہ چرے دد آسمان دستورنم ڈیرنی کئی قلت ماوی فین حسنات ابی بکر نکم زے کی دی نیکی دا ابو بکر رضی اللہ عنہ چرے دد دستورن ڈیر شراغا کا بکم زے قال اللہ حبیب انما جمیع حسنات عمرہ طول نیکی دا عمر رضی اللہ عنہ کا حسنت واحدت دا پشان دیوی نیکی دی دا حسنات دا بی بکرنا رضی اللہ عنہ دا طول نیکی جراوالی دا غدیوی نیکی سر برابر ندی دا ابو بکر رضی اللہ عنہ دمر الوشانو وی کلو کال انما جمیع حسنات عمر وی طول نیکی دا عمر رضی اللہ عنہ چراجمہ کی کا حسنت واحدت دان پشان دیوی نیکی دی من حسنات ابی بکرن دنیکو دا ابو بکر رضی اللہ عنہ نارواہ ربین باب من رب العالمین محترم اور توحید و سنت کیسر انسان مدینہ دکان موبائل نمبر 00 916 43 45